السلام علیکم دوستانو، امید کوم چې ښه او روغ جوړ باستئ. په دې ویډیو کې به نن موږ ګرامري موضوع باندې بحث کوو او هغه د ټو بي یا هیلپینګ ورب چې کوم موږ ورته پښتو کې شو کومک کوونکي غړي یا فعلونه. ټو بي چې دی موږ د یو شي یا د یو شخص د پیژندلو لپاره کاروو چې موږ وکړی شو هغه په اسانۍ سره وپیژندلی شو او د دې ټو بي نه بغیر جمله نامکمله ده، هغه هیڅ معنا نه ورکوي. او د ټو بي غړي چې کوم دي هغه از ام آر دی. دا درې واړه هیلپینګ وربز دي. ټول نه وړاندې از چې د یو شي یا د یو شخص لپاره کارول کیږي چې هغه موږ ته راوپېژني. لکه مثال علي از ا بوی، علي یو هلک دی، دا موږ ته شخص راپېژني. this is a book، دا یو کتاب دی، دا موږ ته د یو څیز راپېژندنه کوي. یا هی شي اټ هم موږ سره کارولی شو چې از دې سره لګول کیږي. هی شي از چې دی دا مذکر دی یعنی سنګولر دی، دې سره هم از کارول کیږي. اوس راځو ام چې صرف او صرف د ځان لپاره کارول کیږي، بل هیڅ چیز لپاره نه کارول کیږي. لکه مثال I am a boy، زه یو هلک یم. I am a teacher، زه یو استاد یم. نو دا چې ام چې صرف او صرف د ځان لپاره کارول کیږي او دا ام چې دی دا هیلپینګ ور یا ټو بي دی. او اوس هم آر چې د یو څو اشخاصو یا د څو شیانو د پیژندنې لپاره کارول کیږي چې هغه دوه وي یا دوه څخه زیات وي، که هغه نومونه وي که هغه ځایونه وي، هغې نه وروسته به چې دی آر کارول کیږي. مثال they are boys، هغه هلکان دي یا دا هلکان دي. علي and احمد are students، علي او احمد چې دی دا شاګردان دي. دلته اوس علي شو او احمد چې دوه شو، که دې سره موږ دریم نوم هم ولګوو یا د هغې نه زیات هم شي نو دې سره به چې دی موږ آر لګوو. او آر چې دی یو آر سره هم لګول کیږي، یعنی یو آر ته او یو آر تاسې. یو چې دی د تا او تاسې دواړو لپاره، مذکر او مؤنث دواړو لپاره کارول کیږي، نو ځکه دې سره موږ آر استفاده کوو یا موږ سره لیکو. وی آر وی هم موږ ته ویل کیږي، نو وی سره هم موږ آر لګولی شو. یعنی دا ټول چې دي دا هیلپینګ وربز دي، که ایز چې دی او که ام چې دی او که آر دی، دا ټول هیلپینګ وربز دي، دا موږ سره کومک کوي چې جمله موږ مکمله کړو، یو معنا ورکړي. اوس تاسو کولی شئ چې کتابچه راواخلئ او د ایز ام آر کې نور زیات مثالونه هم ځان نه جوړ کړئ او په هغې باندې پریکټس وکړئ. امید کوم چې دې ویډیو به تاسو سره لږ ډېر کومک کړی وي. دا یو ګرامري موضوع وه چې تاسو سره ما شیر کړله او تاسو ترې فایده اخیستې وي. مننه کوم د کتلو نه او که چې زموږ ویډیوګانې مو خوښېږي نو کوشش وکړئ چې سبسکرایب کړئ او لایک وکړئ چې تر څو زه تاسو ته نور ویډیوګانې هم جوړې کړم. مننه.